السلام علیکم. څنګه چې تاسو ته ما ویلي وو چې د Amazon FBA Wholesale دپاره پروډکټ ریسرچ کولو څه میتډز دي، نو هغه میتډز شروعات مونږ کوو د هیلیم 10 لومړنی چې کوم زمونږ میتډ دی مونږ څخه، نو هغې ته ویلی شي براډ کی ورډ میتډ. په دې کې مونږ هیلیم 10 ایکس ری یوز کوو. بعد کې ویډیو کې زه تاسو ته ښیم چې ایکس ری څه ته وایي. هغې نه مخکې تاسو وګورئ چې هیلیم 10 دا یو پیډ ټول دی، صحیح ده. د دې د منتلی سبسکرپشن چارجز وي. نو دا هیلیم 10 ویب دی www.helium10.com. نو لاګین ته به راشئ. نو زما څخه دلته کې لاګین شته دی، نو زه به دا داسې کوم، دلته به پیسټ کوم او د دې دا پاسورډ لاګین دا چې کوم دی دا مونږ څخه د هیلیم 10 ویب دی، صحیح شو. دې کې مونږ د ویب نه ډایرکټ پروډکټ فایند کوو، د هغې کیورډز، د هغې سرچ والیوم، نو هغه موږ دلته نه کولی شو. او دا یو چې کوم دا د دې ایکسټنشن دی، صحیح ده. دا به تاسو چېرته نه ډاونلوډ کوئ، تاسو به راشئ کروم ویب سټور ته. کروم ویب سټور دلته کې به تاسو ورکئ هیلیم 10 ایکسټنشن، صحیح ده. دا باندې به کلیک کوئ. دا اوس ما الریډي ایډ کړی دی، تاسو دلته نه ایډ ټو کروم کوئ. نو ایډ چې کوئ دلته کې به تاسو دلته کې به پین کوئ. دا اوس ان پین شو، نو پین به یې کوئ. دلته کې به تاسو دا وښکارېږي، دې ته به راشئ، صحیح ده. نو اوس راځو امیزان سټور ته. دلته نه به تاسو خپل مارکیټ پلیس چینج کوئ. ما یو ایس کوم، نو په یو ایس کې دا مارکیټ پلیس دی، صحیح ده. براډ کیورډ میتھډ. نو براډ کیورډ میتھډ څه ته وایي؟ اوس دلته کې زه فار ایگزامپل لیکم اچ ورکوم، نو دا وګوره هینګرز رالل، هوم ډیکور، دا دومره سرچز خلک کوي. او دغه شانتې که دلته کې ولیکي اف فایر سټیک 4K فین فش آیل، صحیح شو. دا دې ته ویلی شي براډ کیورډ میتھډ. اوس دلته کې زه لیکم پی پلی سټیشن ګفټ کارت پیپر ټاولز پروټین پاوډر، صحیح شو. ایم اچ زه اوس لیکلی دی هیر کلپ. زه دلته کې لیکم SOA پی سوپ ډسپنسر سوپ ډش مې ورکړو، صحیح ده. نو ما دلته کې چې سوپ ډش ورکړو، نو دلته کې به زه دا هیلیم 10 باندې کلیک کوم د ایکسټنشن باندې، او ایکس ری امیزان پروډکټ ریسرچ باندې به کلیک کوم. دا اوس موږ څخه د امیزان پروډکټ ریسرچ د FBA هولسیل لپاره به دلته نه مونږه د خپل پروډکټ چې کوم مونږه اخلو، یا مونږه زمونږه کومه کرایټیریا وي که نه، چې لکه زما پروډکټ چې کوم دی نو د 15 نه والې 20 پورې دي، 30 پورې ډالر پورې، 40 پورې، په هغې د دومره ریټینګز دي، د هغې سیلرز دي دومره، نو هغه ټول مونږ سره دې کې ښیي. نو اوس سرچ والیوم د دې پروډکټ دومره دی، دې دومره خلک سرچ کوي، 74866 خلک دې سرچ کوي. ټوټل ریونیو دا چې کوم دی نو پر منت په دې باندې 30 days ایکسکلوډینګ دا چې کوم دی دومره د دې سیل کیږي. سوپ ډش ایوریج پرایز دومره دی. نو دا تاسو دلته کې وګورئ که نه، ستاسو څه سره کار دی، هولسیل پروډکټ ریسرچ کوئ که نه، نو تاسو به دلته نه دا فلټر یې دلته کې به دغه کوئ، صحیح ده. اکټیو سیلرز فلټر ریزلټ زه چې فلټر کوم، نو ریټینګ مینیمم پرایز دا هر څه به زه پرېږدم. اکټیو سیلرز چې کوم دی نو زه به هم 4 نه واخلي 30 پورې چې ټیک شو. لکه زه هغه پروډکټ ګورم چې کوم کې لکه میکسیمم سیلرز هم یوز کوي، چې لکه هغه پروډکټ زه به ډسټریبیوټر فایند کړم، نو چې ماله د هغې اپروول میلاو شي، نو زه دلته کې ځکه اکټیو سیلر دوره ورکوم. باقي تاسو پرایز هم چینج کولی شي، اسټیمیټډ سیلز هم ورکولی شي، هر څه چینج کولی شي. دلته اپلای فلټر به کوي.
دا څو ګورې موږ څخه اکټیو سیلرز دې پروډکټ کې دا کسان دي راغلل، دا اکټیو سیلرز دي. دا پروډکټ چې کوم دی 11 کسان سیل کوي، دغه شان دا پروډکټ 18 کسان سیل کوي 3M والا. د دې چې کوم FBA فیس دی هغه دا دی، ریټینګز یې 4.6 دي، ریویو کاونټس یې دومره دي، امیجز 10 دي، ریویو ویلاسټي بای باکس امازون څخه کوي. پروډکټ ریسرچ بیا بعد کې خبره ده، تاسو به دلته نه هر سوال فایند کې خپل کرایټیریا په حساب سره چې امازون یې نه سیل کوي او چې برانډ نیم په خپل نه سیل کوي، پرایز چې دومره دلته نه تاسو فلټرز لګولی شي. فلټرز کې تاسو خپل هر څه چینج کولی شي، لکه دلته کې پرایز هم ورکولی شي، اسټیمیټډ سیلز هم چې 1000 نه والې 2000 پورې چې سیلز وي صحیح شو. لکه هر ته ورکولی شي، دلته کې خپل اپلای فلټرز کولی شي. دا څو ګورې د دې پروډکټ چې کوم دی دومره سیلز دی 2000 پورې دا سیل کېږي. BSR دا دی، بیسټ سیلر رینک چې کوم دی نو په دې پروډکټ دا دی. نو دا تاسو وګورئ چې لکه په داسې طریقه باندې تاسو براډ کیورډ میتھډ باندې تاسو خپل پروډکټ فایند کولی شئ. دا میتھډ نمبر 1 و. دې نه بعد به انشاءالله تاسو ته زه یو بل میتھډ ښایم چې هغې کې به تاسو څنګه پروډکټ ریسرچ کوئ.